د کابل ښار د درملو جوړولو د فابریکې په دې وروستیو کې عراق، یمن او سوریې ته د سیروم صادرول پیل کړی دي. د کارخونې مسؤلین وایي چې نږدې 24 ډوله بېلابېل سیرومونه تولیدوي او له کنټرول وروسته یې صادروي. د اوس لپاره مو له درو هېوادونو سره قراردادونه کړي دي. انشاءالله هڅه کوو چې نورو هېوادونو لکه قزاقستان ته هم صادرات پیل کړو او هغه هم تر کوشش لاندې ونیسو. خو له دې اخوا د کابل ښار درملتونونه له هغو درملو ډک دي چې له بهره هېواد ته واردېږي. د درملتونونو مالکان وایي چې خلک په افغانستان کې جوړ شویو درملو باندې باور نه کوي. د همدې له امله د بهرنیو درملو واردات زیات دي. که د بهرنیو هېوادونو د درملو واردېدل کم سي نو خلک به د داخلي تولیداتو استفاده وکړي او اعتبار به هم پیدا کړي، او که اعتبار ونه لري نو خلک هم استفاده نه کوي. د درملو تولید کوونکي د داخلي درملو د بازار پر وړاندې تر ټولو لویه ننګونه هېواد ته د بهرنیو درملو قاچاق بولي چې اکثره د پاکستان سره پر پولې ترسره کیږي. افغانستان کې د درملو لسګونه کارخونې فعالې دي چې د درملو او خوړو ملي ادارې په وینا شاوخوا 650 قلمه درمل او طبي توکي تولیدوي. خو د دې کارخونو د تولید شویو درملو په کیفیت خلک بې باوره دي چې له امله یې بازار سوړ دی.